السلام علیکم جی ګرانو ملګرو دا وخت موږ موجود یو په ساکران کې او راغلی یو بخته ملګری موږ سره راغلی ارشد صاحب دی نور عالم صاحب دی هارون صاحب هم مخامخ ناست دی نور عالم صاحب جی صاحب سوې جی زمونږ دی نن چې موږ کوم تور وهلی دی ویکینڈ ٹرپ لے جاتے ہیں ¡Gracias!
دلته د مصروفه او نن د چټي وانه د راغله ماشالله خوشاله ښکاری کیږي څنګه